سو شیرونه در دوایم نوی شیرونه دی خیال صاحب چې مالک چل د یارانی هم راځي خو پرې خودول بهانی هم راځي مالک چل د یارانی هم راځي خو پرې خودول بهانی هم راځي او بیا به زړه پورې ونی نیسما په یار ک تیر زمانی هم راځي بیا به زړه پورې ونی نیسما په یار ک تیر زمانی هم راځي او د پیغلتوب آثار اوسم شته دی لای په مخ باندې دانی هم راځي د پیغلتوب آثار اوسم شته دی لای په مخ باندې دانی هم راځي زه د چا سترګو ته ځان ورسوم کنه په لار کې میخانی هم راځي زه د چا سترګو ته ځان ورسوم کنه په لار کې میخانی هم راځي او ژوند ته مې نه پرېږدي نو نه یې وایم کنه نو ماله ترانې هم راځي او ما ته به هغه دروغجن ښکاري تاکې که خوی د آینې هم راځي او مونږ نفرت مینه په خوله نه کوو جهانه مونږ له ایمانې هم راځي دغه دوه درې شعرونه هلته ملګري ناست دي د هغوی په فرمایش باندې چې تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیا سم ځان دې پې ویستلی دی د کاره لیونیا او دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیا او د چا خوښ یو راضي دي چې د چا نه یو نوزي دي مینتونه چاته مه کوه باره لیونیا د چا خوښ یو راضي دی چې د چا نه یو نوزي دی مینتونه چاته مه کوه باره لیونیا او دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته پخلی بس تلی چپی تلی باقی شماره لیونیا دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته پخلی بس تلی چپی تلی باقی شماره لیونیا او د امن تحریکونو له د مرګ دارو راوتي قلار شه سر به وخوري طلبګاره لیونیا دغه دوه شعره محفل ته ډالۍ دي چې د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه سړی چې روژه نیسي او اوده پاتې شي د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه سړی چې روژه نیسي او اوده پاتې شي د ټولو وروستو ماته هم روژه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي د ټولو وروستو ماته هم روژه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي او ما نه صادر محفل کې ضمیره تا د ډالۍ ستا نه صادر محفل کې پاتې شو زړه دې وخوړ داسې محفل کې ما نه کله کله زړه پاتې شي ستا نه صادر محفل کې پاتې شو زړه دې وخوړ داسې محفل کې ما نه کله کله زړه پاتې شي په ما د شمار د څو سړو قرض دی او زما په ټولو پښتنو قرض دی په ما د شمار د څو سړو قرض دی او زما په ټولو پښتنو قرض دی او ما پسې خاندي چې د قرضو نه شیخه پتا چې د تسبو قرض دی ما پسې خاندي چې د قرضو نشه شیخه پتا چې د تسبو قرض دی او پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره د رنجو قرض دی پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره د رنجو قرض دی او چې نورې غواړم نورې هم راکوي په ما د داسې لیوانو قرض دی تاج ته ډالۍ دی دا شعر ډېره مهرباني شکریه یو جهان مننه